د غږ نیوز خپرونې او ویډیوګانې نورو یوټیوب چینلو او فیسبوک پاڼو ته د اپلوډ کولو اجازه چاته هم نشته. البته د غږ نیوز د یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼې نه هر څوک شیر کولی شي. غږ نیوز ګرانو کتونکو په پروګرام ادبي کاروان کې درته هرکلی وایم. زه یم ستاسو قربان ناصر ریشم. کتونکو ته دې یاد وي چې ادبي کاروان نن په ثوابۍ مانیرې کې را جوړ شوی دی. د خوشبختۍ نه په پښتو د شاعري هغه ستر نومونه ناسته کوي چې د هغوی د نومونو سره به څوک هم ناشنا نه وي. د دغې ټولو ښاغلو نه به د هغوی کلامونه اورو، خو د هر څه نه مخکې زه غواړم چې د تاسو سره د هغوی نومونه شریک کړم چې په هغې کې اجمل تنها صاحب، ښاغلی طارق مشال صاحب، محمد عابد خان عابد، تصور مانیروال صاحب، انور مانیروال صاحب، عزیز مانیروال صاحب، یار بادر لالا صاحب او جهان بادر لالا صاحب موجود دي. راځو د خپل پروګرام اولنی شاعر طرف ته، څوک چې ډېره ښه شاعري کوي، بلها مینوال لري. په دغه یو ټپه ورله بلنه ورکومه اجمل تنها صاحب له. مالا 15 ګوتې د سرو کا، مالا 15 ګوتې د سرو کا، په دواړه لاسه به دې کور راټولومه. غزل به ووایم چې څنګه به ځمه په اسانه په ازغنه لاره، څنګه به ځمه په اسانه په ازغنه لاره، خپې ابلې تګ دی بې له تانه په ازغنه لاره. او یو ورځ به خپل منزل ته رسې تماشه یې کوئ، یو ورځ به خپل منزل ته رسې تماشه یې کوئ، دا قافله چې د روانه په ازغنه لاره. او ما سره ځې خو سوچ پې وکړه د زړه سره ګورې، ما سره ځې خو سوچ پې وکړه د زړه سره ګورې، هسې نه بیا یې پښیمانه په ازغنه لاره. او زه په سکروټو ستا لپاره راتېر شوی یم، زه په سکروټو ستا لپاره راتېر شوی یم، یاره اوس نه ده راته ګرانه په ازغنه لاره. او حساس سړی یم تر څو چې یم ژوندی په دنیا، حساس سړی یم تر څو چې یم ژوندی په دنیا، پرې به دې نږدمه انسانه په ازغنه لاره. حساس سړی یم تر څو چې یم ژوندی په دنیا، پرې به دې نږدمه انسانه په ازغنه لاره. او اوس چېرته لاړ شم، اوس چېرته لاړ شم، څنګه لاړ شم، چا سره لاړ شم، اوس چېرته لاړ شم، څنګه لاړ شم، چا سره لاړ شم، یم پاتې شوی د کاروانه په ازغنه لاره. او شعر دی چې ریښې ریښې به یې چې رسو در منزله پورې، ریښې ریښې به یې چې رسو در منزله پورې، ګیله به نه کوې ګریوانه په ازغنه لاره. ریښې ریښې به یې چې رسو در منزله پورې، ګیله به نه کوې ګریوانه په ازغنه لاره. او د زندګۍ به درته څه وایم تېرېږي داسې، د زندګۍ به درته څه وایم تېرېږي داسې، په زولنو کې بندیوانه په ازغنه لاره. او تا خو ویل تنها دې نه پرېږدم که مرګ هم راځي، تا خو ویل تنها دې نه پرېږدم که مرګ هم راځي، اوس را سره نه ځې جانانه په ازغنه لاره. اوس راځو خپل بل ملګري ته. زلمی شاعر دی، ډېر ښه شاعري کوي، بلها مینوال لري، د ډېرو خلکو په زړونو کې ځای لري. طارق مشال صاحب له په یو ټپه باندې بلنه ورکومه چې د خپلو زلفو مې زړه ښه شو، زه په کوټه جانانې کوز وزنګونه. طارق مشال صاحب کلام دی چې زما قسمته ستا خوښه ده نو، زما قسمته ستا خوښه ده نو، ای مصیبته ستا خوښه ده نو. او حسن نیلام شو په ډک بازار کې، حسن نیلام شو په ډک بازار کې، یا ضرورته ستا خوښه ده نو. حسن نیلام شو په ډک بازار کې، یا ضرورته ستا خوښه ده نو. او په جړا جاړم غلی روان یم، په جړا جاړم غلی روان یم، ستا د مالته ستا خوښه ده نو. ډېر ښه دی، ډېر زبردست. ورور دې دښمن کړو
خپل سکه ورور ته ورور دې دښمن کړو خپل سکه ورور ته مال او دولت ستا خوښه ده نو ډېر ښه دی یار او ډېر ارمانونه زما په زړه دي ډېر ارمانونه زما په زړه دي مړه غربته ستا خوښه ده نو دا هم ډېر ښه دی یار مننه ډېر ارمانونه زما په زړه دي او مړه غربته ستا خوښه ده نو او په تا پایېږم ته مې دارو یې واه په تا پایېږم ته مې دارو یې تریخه شربته ستا خوښه ده نو ډېر ښه دی ډېر زبردست تریخه شربته ستا خوښه ده نو او شعر دې دې لره چې د پښتنو قاتل به هم وي پکې د پښتنو قاتل به هم وي پکې یاره جنته ستا خوښه ده نو واه ډېر مننه د پښتنو قاتل به هم وي پکې یاره جنته ستا خوښه ده نو او په هر حال کې مشال شکر کوي په هر حال کې مشال شکر کوي رب العزت ستا خوښه ده نو ډېر زبردست اوس راځو د پروګرام بل شاعر ته څوک چې ډېره ښه شاعري کوي بلها مینوال لري د ډېرو خلکو په زړونو کې ځای لري محمد عابد خان عابد صاحب ته په دغه یو ټپه باندې بلنه ورکومه چې پیغله چې کونډ سړي له ورکې لکه د لم ټوټه چې سپی وتښتوي نه محمد عابد خپل څو شعرونه عزیز لالا چې منم چې دلته د انصاف تله کږه وږه ده منم چې دلته د انصاف تله کږه وږه ده منم چې دلته د اسونو باچۍ جوړه ده منم چې دلته کې بې مخو ډیر مخونه وکړل منم چې دلته کې د یری او تیرو راج دی واه ډیر ښه دی منم چې دلته کې تعظیم او مروت دوکه ده واه زبردست منم چې دلته کې ضمیر هم په پیسو خرڅیږي ډیر ښه دی یاره ډیر زبردست خو زما ګرانه مسافره یاره د خپل جنت وطن نه لرې یاره دا د څلورو موسمونو وطن دا د شینکو باغونو وطن د دنګو غرونو ګلابونو وطن چې چرته هېرې نه کې جانانه خپل وطن ته راشه ډېر راځو د پروګرام بل شاعر طرف ته څوک چې ډېره ښه شاعري کوي بلها خلک یې پیژني او په نظم کې په نثر کې په غزل کې په هر څه باندې کار کوي تصور مانروال صاحب لا په دغه یو ټپه باندې بلنه ورکوم چې زړه مې د ستنې په سر پروت دی نری نری وینې تیزري خوند راکوینه تصور مانروال صاحب سړی به خامخا زړګی ارې ساتي سړی به خامخا زړګی ارې ساتي جانان د سترګو چې باڼه لشي ساتي سړی به خامخا زړګی ارې ساتي جانان د سترګو چې باڼه لشي ساتي او هغوی به هم د وصال شپې ته تلوسه کې ناست وي هغوی به هم د وصال شپې ته تلوسه کې ناست وي څوک چې د غرونو په سرونو ناس مورچې ساتي هغوی به هم د وصال شپې ته تلوسه کې ناست وي څوک چې د غرونو په سرونو ناس مورچې ساتي او ما اسې ووې د سحر باد خوشبو راوړي ما اسې ووې د سحر باد خوشبو راوړي د هغه ورځې نه غزل په خوري ساتي ما اسې ووې د سحر باد خوشبو راوړي د هغه ورځې نه غزل په خوري ساتي او اوس خو د سترګو خوږېدو پکې هیڅ پاتې نه دي اوس خو د سترګو خوږېدو پکې هیڅ پاتې نه دي سلې ونې دی چې اوسم زړې کوڅې ساتي اوس خو د سترګو خوږېدو پکې هیڅ پاتې نه دي سلې ونې دی چې اوسم زړې کوڅې ساتي او د زړونو تک کې خو موږ دواړه ځو ګپوګه د زړونو تک کې خو موږ دواړه ځو ګپوګه د قدم تک کې رانه لږې فاصلې ساتي د زړونو تک کې خو موږ دواړه ځو ګپوګه د قدم تک کې رانه لږې فاصلې ساتي او زه خو د ناز
او مینې هره ادا پیژنم زه خو د ناز او مینې هره ادا پیژنم ما ته دعا شي ما ژوندی را ستا خیرې ساتي ډېر ښه زه خو د ناز او مینې هره ادا پیژنم ډېر ښه دی ما ته دعا شي ما ژوندی را ستا خیرې ساتي او اخري شعر دی چې راشه اوس نور د تصور د برمه پرېوتلو راشه اوس نور د تصور د برمه پرېوتلو تر څو به تاله د یادونو خزانې ساتي ډېر اوس راځو د پروګرام بل لیکوال طرف ته انور مانیروال صاحب څوک چې ډېر ښه شاعري کوي او که څوک یې پېژني او که نه خو دغه بیا هغه شان ووایه ما ته جانان ووایه ډېر لوړ نوم یې دی او ډېره ښه شاعري کوي انور مانیروال صاحب له په دغه یو ټپه باندې بلنه ورکومه چې د دریابونو لامبوزن وم ستا د هجران په چړ مې مات شول زنګنونه انور مانیروال صاحب مشاعره کې به شعرونه وم د غزل شعرونه دي مطلب ده چې په دستور مو برابر نه دي چې په دستور مو برابر نه دي دا خود د دې خاورې سندرې نه دي بیا ووایه انور لالا چې په دستورو چې په دستور مو برابر نه دي دا خود د دې خاورې سندرې نه دي نوې کیسه را او چې د یتیم بچی په سترګو کې دي چې د یتیم بچی په سترګو کې دي په عقل لون شي دا خبرې نه دي ډېر ښه چې د یتیم بچی په سترګو کې دي په عقل لون شي دا خبرې نه دي ډېر او د سرمایې دیو به مولواړ تیروي د سرمایې دیو به مولواړ تیروي تر سوچ ماته دا خکرې نه دي ډېر ښه او بل شعر دی چې د جهل کاغه زکه بره ګرځي د جهل کاغه زکه بره ګرځي د عقل باس کړي وزرې نه دي ډېر ښه ډېر ښه ډېر زبردست او بل شعر دی چې هلته کې هم د اروپا په خاوره هلته کې هم د اروپا په خاوره شته د کونترې خو اوترې نه دي ډېر ښه هلته کې هم د اروپا په خاوره شته د کونترې خو اوترې نه دي او د هغو عقل به وي خام انوره د هغو عقل به وي خام انوره چې خوړلې څو ډغرې نه دي ډېر ښه یاره ډېر زبردست چې په دستور مو برابر نه دي دا خو د دې خاورې سندرې نه دي اوس راځو بل یو شاعر طرف ته اوس چې کوم شاعر لا بلنه ورکوو د هغوی نوم لوی واړه پیژني که چا لیدلی وي او که نه وي خو چې د دې شاعري اورېدلې وي نو د هغې نه بلا خوندونه یې ترې اخیستې وي داسې څوک نه وي چې د هغې شاعري به یې اورېدلې نه وي او خوښه شوې به یې نه وي زما اشاره یقینا عزیز مانیروال صاحب طرف ته ده د چا شاعري چې موږ په موسیقۍ کې د مختلفو سندرغاړو نه اورېدلې ده او په کتابونو کې مې هم لوستې ده خو نن به د هغوی نه د هغوی کلام مخامخ اورو په دغه یو ټپور لا بلنه ورکومه چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي او جولۍ مې تنګه زه به کم ټولومه غزل به شریکو چې یاد می شو پلار کلی کې پاتې شو یاد می شو پلار کلی کې پاتې شو زړه رانه د یار کلی کې پاتې شو یاد می شو پلار کلی کې پاتې شو زړه رانه د یار کلی کې پاتې شو داسې د خار شور لې پلې کړی یم داسې د خار شور لې پلې کړی یم ما نه خپل اختیار کلی کې پاتې شو داسې د خار شور لې پلې کړی یم ما نه خپل اختیار کلی کې پاتې شو ستانه د لوزونو ژبه یې رشو ستانه د لوزونو ژبه یې رشوه ما نه انتظار کلی کې پاتې شو
ستانه د لوزونو ژبه یې رشوه مانه انتظار کلی کې پاتې شو یار هغه غم خادي اجره جماعت یار هغه غم خادي اجره جماعت څنګه خو روزګار کلی کې پاتې شو خار کې بوډاګانو چغې جوړې کړې خار کې بوډاګانو چغې جوړې کړې یره نصیبدار کلی کې پاتې شو او اخیری شعر دی مقطع ده چې هغه چې لزانه هم ورک شوی دی هغه چې لزانه هم ورک شوی دی هغه عزیز خوار کلی کې پاتې شو مننه ډیره اوس راځو د پروګرام بل شاعر طرف ته څوک چې ډیره ښه شاعري کوي بلها مینوال لري د ډیرو خلکو په زړونو کې ځای لري او ډیره کوټلي شاعري کوي یار بهادر لالا په دغه یو ټپه باندې بلنه ورکوم چې اورانا مرا پسې کېږه چې زورور دی راکوي زبه دی خورما یار بهادر لالا ورانیږي نه هیڅ کله رنګ نیولې د خپوخ ورانیږي نه هیڅ کله رنګ نیولې د خپوخ تصویر به ستا په زړه باندې جوړ کړی دی خپوخ ډېر ښه دی او دا څوک دی لیونی چې سر ببر ګرځي په شاړو دا څوک دی لیونی چې سر ببر ګرځي په شاړو چې رنګ یې سوی سکور دی سوځېدلی دی خپوخ ډېر ښه او دا مینه په لفظونو کې څه لږه غوندې ښکاري دا مینه په لفظونو کې څه لږه غوندې ښکاري چې څوک د مین شوی جړېدلی دی خپوخ ډېر مننه او جواب یې راله رانکړو چې څه وجه کېدی شي جواب یې راله رانکړو چې څه وجه کېدی شي اشنا ته مې په وینو خط لیکلی دی خپوخ او که څوک مې طلبګار د رورولۍ وي یار بهادر یم مسکن مې مانیری دی دا مې کلی دی خپوخ اوس راځو د پروګرام اخیری شاعر طرف ته څوک چې ډېر ښه شاعري کوي بلها مینوال لري ډېر خلک یې پیژني د ډېرو خلکو په زړونو کې ځای لري زما اشاره ګران مشر محترم جان بهادر لالا ته ده هغې له په دغه یو ټپه باندې بلنه ورکوم چې لالی مې زی نه پاتې کېږي لالی مې زی نه پاتې کېږي د خپل پېزوان د مارګلي په کنډو لیدمه جهان بهادر لالا او بس باران روان دی یو څو شعرونه راته وایم ارشاد لالا د ګلونو بویولو ته مې پرېږده لږ د زړه خوشحالولو ته مې پرېږده ډېر ښه د فطرت حسن په سترګو کې رانغاړمه د فطرت حسن په سترګو کې رانغاړمه رنګینو راټولولو ته مې پرېږده رنګینو راټولولو ته مې پرېږده د بارودو په لوګو کې یم ورک شوی د بارودو په لوګو کې یم ورک شوی لټوم ځان لټولو ته مې پرېږده لټوم ځان لټولو ته مې پرېږده د وطن تصویر په وینو کې لطپت شو د وطن تصویر په وینو کې لطپت شو د تصویر صفا کولو ته مې پرېږده د تصویر صفا کولو ته مې پرېږده دا چمړېږما هم پړېږما دا ولې دا چمړېږما دا پړېږما دا ولې د دې راز معلومولو ته مې پرېږده د دې راز معلومولو ته مې پرېږده د جنگونو فسادونو یما ستړی د جنگونو فسادونو یما ستړی قرار غواړم غوښتلو ته مې پرېږده قرار غواړم غوښتلو ته مې پرېږده نوې کول مې د تاریخ نه خبره نه دی
نوې کلمې د تاریخ نه خبر نه دی خبرومه خبرولو ته مې پرېږده خبرولو ته مې پرېږده زما فکر کې دا منا یو دنیا ده زما فکر کې دا منا یو دنیا ده جوړولو ته مې پرېږده جوړولو ته مې پرېږده د دنیا قامونه برابر لاړله د دنیا قامونه برابر لاړل زه هم غواړم برتللو ته مې پرېږده زه هم غواړم برتللو ته مې پرېږده نفرتونه دې د ځان سره سنبال کا نفرتونه دې د ځان سره سنبال کا زه شیندم مینا شیندلو ته مې پرېږده زه شیندم مینا شیندلو ته مې پرېږده نورې ژبې دې د نورو مبارک شي نورې ژبې دې د نورو مبارک شي خپلې ژبې زوتولو ته مې پرېږده خپلې ژبې زوتولو ته مې پرېږده د وطن نغمې خوږې په غوږو لګي د وطن نغمې خوږې په غوږو لګي مانیرواله اورېدلو ته مې پرېږده مانیرواله اورېدلو ډېره مننه داود جان بادر مانیروال صاحب چې تاسو ته ډېر خوندور کلام واورېدو هم د دې سره د ادبي کاروان وخت سرته رسي په دغه یو ټپه درنه اجازه اخلم چې خواښې مې ښه ده بده نه ده خواښې مې ښه ده بده نه ده چې چرګ حلال کی ما د پلار کرے لګي نه د غږ نیوز د راتلونکو خبرونو کتلو د پاره د غږ نیوز یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ